د امکان دشت مې د یقین په اوښکو تر کړلو د امکان دشت مې د یقین په اوښکو تر کړلو ګل د وفا مې د جفا په ځمکه کر کړلو تنګ دستی خیر دی دا اسلوب د دنیا نوی نه و تنګ دستی خیر دی دا اسلوب د دنیا نوی نه و نن ستا خلوص که چا د زړه نه را بهر کړلو عشقه د وصل مدهوش سوینې ستم د هجر عشقه د وصل مدهوش سوینې ستم د هجر چې چا د تورو شپو تورتم څنګه سهار کړلو شاهده څوک د وفا د لار باغي و حسن شاهده څوک د وفا د لار باغي و حسن ډېر د ناکامه مو د لارې هم سفر کړلو قدرمنو غږ دی د پښتونخوا راډیو 92.2 پېښور او ستاسو کوربه شاهد علي شاهد تاسو ته یو وارې بیا هرکلی او په خیر علي وایي د خپل ګران ملګري شاهد پریدي په دغه خوندورو شعرونو باندې او دغه یادګرنه هم تاسو را در کومه چې زمونږ او ستاسو ملګرتیا روانه ده د اوس نه ټیک تر 10 بجو پورې یو بل سره بالکل نیغ په نیغه د هوا په چپو قدرمنو بالکل تاسو ته یاد وي چې په دې پروګرام کې ستاسو لپاره یوازې خوندوره موسیقي نه شریکېږي بلکې ستاسو انتخاب کلامونه هم شریکېږي او د دې سره سره ستاسو ټلیفون کالز هم په خپل وخت اخلم او د ژوند په مختلفو ادبي موضوعاتو باندې خبرې هم کوو او دا ده چې د ډېرو ښو استادانو کلامونه په دې پروګرام کې کله کله شریکېږي نن مې بیا کوشش کړی چې ستاسو لپاره مې د دې پروګرام کوم انتخاب راټول کړی دی زه خو په خپله هر وخت کوشش کوم خو الله دې وکړي چې ستاسو هم خوښ شي نو غواړم چې د پروګرام په دې برخه کې زما سره د فیض الوهاب فیض غزل دی زموږ په مشرانو کې دی د مردان سره تعلق ساتي فیض الوهاب فیض وایي چې ستا په لیمو کې چې جانانه ماته څه ښکارېږي ستا په لیمو کې چې جانانه ماته څه ښکارېږي حقیقتونه چې څنګه دي هغسې نه ښکارېږي ستا په لیمو کې چې جانانه ماته څه ښکارېږي حقیقتونه چې څه دي هغسې نه ښکارېږي زه د رشتو د جوړولو دومره تږی یم زه د رشتو د جوړولو دومره تږی یم چې ښکلي ټول راته د خپل کلي کاله ښکارېږي زما د زړه وینه یې وچه د زړه زور اوبه کړه زما د زړه وینه یې وچه د زړه زور اوبه کړه ستا ننګي چې ګلورین اوبه اوبه ښکارېږي زمونږ د پلار نیکه دوتر شو اوس د نورو دوتر زمونږ د پلار نیکه دوتر شو اوس د نورو دوتر مونږ ته په خپل کاله کې هم ځانونه غله ښکارېږي لکه د ستورو چې په لارو د منزل ځلېدل لکه د ستورو چې په لارو د منزل ځلېدل په هغه پلونو اوس ګردونه دي پراته ښکارېږي دنیا را یو ځای شوه مونږ شو د یو بل نه لرې دنیا را یو ځای شوه او مونږ شو د یو بل نه لرې ټول ګردشونه پوټه د اسمانه ښکارېږي چې هر سهار په نورخاته د جانان ذکر کوي چې هر سهار په نورخاته د جانان ذکر کوي پیسه د نور او د جانان نسبت ډېر ښه ښکارېږي قدرمنو بالکل دغه د فیض الوهاب فیض غزل ډېر خوندور کلام زړه پورې کلام او د اقبال ممن غزل هم زما سره دی ستاسو نظر کوم دی د دې غزل هم هر وخت د ستاینې ویل وي ښکلې غزل وي نن مو بیا کوشش کړی دی چې د هغې کم خوندور کلام مې راغستی چې په تاسو یې در پیرزو کړم اقبال ممن صاحب وایي چې یو کس و چې راته به انتشار له به راته یو کس و چې راته به انتشار له به راته خبرو له به نه راته ګزار له به راته یو کس و چې راته به انتشار له به راته خبرو له به نه راته ګزار له به راته هغه د ورکوټوالي نه مین و په تخریب هغه د ورکوټوالي نه مین و په تخریب لینده به یې په غاړه و ښکار له به راته ای دلته یو پتنګ و شمې ځان یې سوځوه ای دلته یو پتنګ و شمې ځان یې سوځوه رڼا له به دې نه راته انګار له به راته زمونږ د دې کلي یو فنکار و یو شاعر و زمونږ د دې کلي یو شاعر و یو فنکار و اجرې ته هسې نه راته ستار له به راته او هغه ملنګ هغه بې ختلې یادوم او هغه ملنګ هغه بې ختلې یادوم خامتا به یې په غاړه و بنډار له به راته یو سوال مې د شهید د بچي ډېر زهیروي
یو سوال مې د شهید د بچي ډېر زهیروي بابا څه شو بیبې چې هر اتوار له به راته هغه اقبال اوس هغه د ګلونو سوداګر هغه اقبال او هغه د ګلونو سوداګر اوس نه راځي د ګلو کاروبار له به راته قدرمن بالکل دغه د اقبال مومن غزل ډېر خوندور کلام او بل را سره د کوم ملګري کلام دی د کیسر اپریدي غزل دی را سره ستاسو نظر کوم کیسر اپریدي وایي چې وار کوه خبرو ته خپل ځان راټولوم وار کوه خبرو ته خپل ځان راټولوم زه د اندېښنو دا ویړ دوکان راټولوم نن د دایرو نه لږ بې خیاله غوندې ښه یم نن د دایرو نه لږ بې خیاله غوندې ښه یم نه کښېنم په سترګو کې اسمان راټولوم خار خو سراسر زما په ژبه پوهه نه شو خار خو سراسر زما په ژبه پوهه نه شو زم چېرته د غار نه هم زبان راټولوم سود مې په لفظونو باندې نه کېږي هم جنسا سود مې په لفظونو باندې نه کېږي هم جنسا تا ته د پیغور په نیت ماران راټولوم سود مې په لفظونو باندې نه کېږي هم جنسا تا ته د پیغور په نیت ماران راټولوم څه کوم په دې ځمکه کې ښه خو راته ګورې څه کوم په دې ځمکه کې ښه خو راته ګورې لو دې او سترې ته د نقصان راټولوم خار دی او په زیر زیر د هر چا سترګو ته ګورم خار دی او په زیر زیر د هر چا سترګو ته ګورم دا دې په خفګان پسې خفګان راټولوم مه کوه کیسره تنهایي دې رانه وجني مه کوه کیسره تنهایي دې رانه وجني ځان مشغولومه ټول دوستان راټولوم قدرمنو بالکل دغه د کیسر اپریدي ډېر خوندور کلام زړه پورې غزل او د ارشدجان شاهکار غزل ستاسو نظر کوم دغه هم د غزل په میدان کې یو ډېر تکړه زلمی خوندور غزل شاهکار صاحب وایي چې ستا د ښایست د تکبر غونډۍ ته نشو ختې ستا د ښایست د تکبر غونډۍ ته نشو ختې موږ ډېر واړه خلک یو موږ سپوږمۍ ته نشو ختې ستا د ښایست د تکبر غونډۍ ته نشو ختې موږ ډېر واړه خلک یو موږ سپوږمۍ ته نشو ختې ستا د چنار چنار ځوانۍ قامت ته وپسخېږو ستا د چنار چنار ځوانۍ قامت ته وپسخېږو ګلاب مو لاس کې وي خو ستا کمسۍ ته نشو ختې حالاتو داسې غورځولې پاسولې یو چې حالاتو داسې غورځولې پاسولې یو چې اوس بعضې ځای ته خېږو بعضې ځای ته نشو ختې د زړګي سره ډوبېدو ته به هم غاړه ایږدو د زړګي سره ډوبېدو ته به هم غاړه ایږدو ځکه چې موږ دواړه یوې کښتۍ ته نشو ختې یا لامبوزن به ستا د سترګو د دریاب یادېدو یا لامبوزن به ستا د سترګو د دریاب یادېدو یا داسې وخت راغی چې اوس یاجې ته نشو ختې ویلې ارشده تل د خپل رواج په قید کې اوسو ویلې ارشده تل د خپل رواج په قید کې اوسو موږ پښتنې د خپل ارمان ډولۍ ته نشو ختې ویلې ارشده تل د خپل رواج په قید کې اوسو موږ پښتنې د خپل ارمان ډولۍ ته نشو ختې قدرمنو بالکل دغه د شاهکار صاحب ډېر خوندور کلام او زړه پورې کلام و د تسل خټک غزل د سره شریکوم تسل خټک وایي چې د تندې مرمه له تندې مرم او راته وایي چې اوبه څه کوي له تندې مرم او راته وایي چې اوبه څه کوي درده پړنګ وجود به نور ته زما څه کوي له تندې مرم او راته وایي چې اوبه څه کوي درده پړنګ وجود به نور ته زما څه کوي خلک د ستورو په فضا کې ځان له ژوند لټوي خلک د ستورو په فضا کې ځان له ژوند لټوي پوښتنه وګوره دنیا څه کوي ته څه کوي
ملک الموت ته لږ صبر شه خبره واوره. ملک الموت ته لږ صبر شه خبره واوره، ما نه جون هم واخله یوازې په هغه څه کوي. سره د دومره محبت یې هیر کړی یو، سره د دومره محبت یې هیر کړی یو، ته ترې نه اوس هم نه صبرېږې، ته ترې نه اوس هم صبر نه شولې. یا زړه څه کوي؟ ځان له په ژوند پورې په زور غمونه څه تړي، ځان له په ژوند پورې په زور غمونه څه تړي. ته سل خټکه په دې کم عمر واده څه کوي؟ قدرمن بالکل دغه د سل خټک غزل او یو غزل بل شریکوم د دې نه پس بیا موسیقي طرف ته ځو. دغه غزل د چا دی؟ دغه غزل دی د سیف الله حجاز. یقینا سیف الله حجاز زما ډېر زیات خوښ دی دغه کلام، او په دغه وجه مې خوښ دی. تاسو ته ما ویلي مو چې هغه خپل نوم ډېر زیات ښکلې طریقې سره په خپله مقطع کې ځای کوي. سیف الله حجاز وایي چې جنګ مې له چا سره هم زړه نه غواړي، جنګ مې له چا سره هم زړه نه غواړي، خپې مې په دغه لاره تله نه غواړي. جنګ مې له چا سره هم زړه نه غواړي، خپې مې په دغه لاره تله نه غواړي. سر مې حاضر دی خو تپوس دې وکړې، سر مې حاضر دی خو تپوس دې وکړې چې هغه څه غواړي او څه نه غواړي. سر مې حاضر دی خو تپوس دې وکړې چې هغه څه غواړي او څه نه غواړي. زه په مثال د هغه تږي یمه، زه په مثال د هغه تږي یمه چې ساه یې خیږي خو اوبه نه غواړي. زه په مثال د هغه تږي یمه چې ساه یې خیږي خو اوبه نه غواړي. اوښکې رڼا کې تویولی نشي، اوښکې رڼا کې تویولی نشي، خوددار له ښې ورځې تیاره نه غواړي. اوښکې رڼا کې تویولی نشي، خوددار له ښې ورځې تیاره نه غواړي. زه به یې راوړم خو یقین وساته، زه به یې راوړم خو یقین وساته، سترګې دې ښکلې دې رانجې نه غواړي. زه به یې راوړم خو یقین وساته، سترګې دې ښکلې دې رانجې نه غواړي. سم ډېر عجز دی خو په دې مې خوښ دی، سم ډېر عجز دی خو په دې مې خوښ دی، چا نه دانې چا نه وړه نه غواړي. خلق خامخا بپوهیدل، نو دا خلق خامخا بپوهیدل، زما ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل، زما ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل. نو دا خلق خامخا بپوهیدل. زړونو کې مې ذکر دواره تکوا، دواره تکوا، زړونو کې مې ذکر دواره تکوا، دواره تکوا. زمان د مین توب نمخ کی چادر تکتل، زمان د مین توب نمخ کی چادر تکتل، زما استا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل، زما استا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل.
نو دا خلق خامخا به پوهېدل. لا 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 لا. کچباو دا کار ولی پیغور پکی دسا، پیغور پکی دسا. کچباو دا کار ولی پیغور پکی دسا، پیغور پکی دسا. سبل چاته خو نو خپل جانان ته مې جړل، سبل چاته خو نو خپل جانان ته مې جړل. زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل. زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل. خانده نو دا خلق خامخا به پوهېدل. ماشومې او ساده دي ستا دوه سترګې غلچکې، ستا دوه سترګې غلچکې. ماشومې او ساده دي ستا دوه سترګې غلچکې، ستا دوه سترګې غلچکې. چالبا زیدی ورلا د زړونو تختول، چلبا زیدی ورلا د زړونو تختول. زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل. زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل. نو دا خلق خامخا به پوهېدل. هر وخت چې مرور کړي په وړا خبر ځان، په وړا خبر ځان. هر وخت چې مرور کړي په وړا خبر ځان، په وړا خبر ځان. ابدا ورته ګران بشي اخر پخلا کول، ابدا ورته ګران بشي اخر پخلا کول. زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل. زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل، رنګونه زیړېدل. نو دا خلق خامخا به